دا زمنګ شکور خانځه کې میټینګ او الته کې دا 27 تاریخ کوم جلسه ورېلې دا تحریک انصاف دا غیر پارلمنټ سره پروګرام هغه ارنج کړو او خلک میټینګ هم وکړه دا غې نه واپس ایک ځای وته ما دوی ما تلار کې ناس ته زم ما را پسې ګاډي کې ولګېدل او چې دې نو څنګه موږ د موبایل تر تاسو دې بلټه دې لار سره چې موږ خپل تر تاسو دې غلطه ګاډي اتو کړو ماشینانو والا ټول ډزې موکړې او والټا کولم پکې وښو دا هغه وښو دا فضل خان روارو د فضل خان په یما باندې او کسانو وسره نو په کار خودي ځکه چې دا یو متحبه مینه چې خلکو ته مینه پته ولګي چې حالکه اوټه خرڅ کړي یا نه خرڅ کړي پټای ته پته لګي ویتا ولې دا وی دی حالکه سما نیوز دا شی لیکړی وو او دا هغه کار چې دین مبارک دی د زمکو بل دا چره زمنګ یو پلانینګ او چې دین یو روان دی د پټه دا پارا دی هغه برداشت کولی نشي او چې څنګه زمنګ دغه تا تما څنګه و چیرې شکر خان ځکه زمنګ میټینګ وو د پټه والے سره او زمنګ منتخب ایم ان ایر هغه د ایم پی ایر او منیسټر هم دی هغه کال کړو چې راشه چیرې د دې لپاره لایمل تیار کو نو دې دا نه برداشت کیتا شکر خان ځته وې تلې و او پدغه وجه باندې زه د درې ګاډو کې راغلم سنه هلس کسانو لا زیات په دغه شان او منګه ګاډي کې تقریبا 15 کسان وو خو هغه چې څنګه کېنو درې سلو کسان هغه ته ماشینان باندې او شاګي باندې لټونو والو او دلته ما سره هاته پای شروع کړه او دزم کولې او یو دزم کړه او یو ګولانه زه خدای اسه بل کوم ځکه چې ما دازې سرتیر شو والټه کول شروع شو من ګاډي کې پېزو خو موږ سره وصله مسله خو نه و دوی خو په پلانینګ راغلی وو ما پسې کرنل صاحب کرنل انعام خان او غلام احمد خان دوی راغلی وو چې یاره ته بس وینه او نه بس داسې دغه کې او چې دی نو موږ دا خبره ستاسو چې کوم دا معمولي شان خبره وه دومره غټه خبره هم نه وه تو مې شي وو او دا هغه دا خبره موږ بس ختمه کړې ده او ته به غوږ نه کې او نه به ته داسې سرکت کې ما ټیک ته بس ځو دوی په ورا باندې بس ته شتورم او نو ټو پګړه ته مانشا او میټینګ ما اٹینډ کوه واپس کې دوی چرینو دا حرکت کو نه دی خو ټول مر دروغ ویلی دا د خدا منافق سړی لري د ماته یو خبرو درې شا کړی دا سه بزم چیرې په د خپل بدل به واخل ما او دغه ته به ګیر کوم څنګه چې کوم عمل وسره د خلکو کړي او د پلار سره هغه بل بم د سره کوم بیا بزم لغه شم چیرې خبر خونه مدا به چا پرتګو کیږي بسم الله الرحمن الرحیم تور کې اول خو وزدام چې ډېر افسوسناک واقع ده او 400 نه مزمت کو هغه کم ده او زه به دا یقین دهانی ورکوم عبد خان لم او زه د خپل 400 ټولو خلکو له چې یو قسم د قانون له بالا تر رہے که زما رور دی او که د دې معاشره زور رور له زور ور کسته او که کمزور له کمزور کسته د قانون په گرفت کې چې کم خلک راځي د قانون چې کم خلک خلاف ورزي کوي ای ته ور قانون مطابق هغه سره کاروي کوي دا دې واقع والی سر پرچا ورته شوی دا یار دې د وایپ کې پرچا ورته کوي کوي ما ته جره دې شي ظلم نشته باید عبد خان خپل فیصله په خپل کوي هغه دا دې رونه مولاړ دی هغه به دا کوي او زه به دا وایم چې زه به عبد خان سره اخرنی حدا پورې وزم بسم الله الرحمن الرحیم د دې واقع چې دا شوی دا کنه دا چې کوم نغره دا فضل خان د ما سره مخکې ما ته ټلیفون وکړ ما ته ویچې را زمو دا غدا سي خبرې مبرې شوې دي ما وته مې دا څه کار دې مونږ به درشو زپ اسلام آباد کې ما مونږ به خبرې وکړو خو ته دا څه کار وکړه ټیک ته خو مې سره څه غلط قدم وچت نه کې او مې چې زمونږ ټول خاندانو ته بیا تکلیف وي بهرحال دوی چې نن دا دې دې غلط تلو دي شکور خان زه ته تلو نو الته د دوی وته خپل داسې پلانینګ جوړ کړو او دوی وته په دریو گاډو په سلورو گاډو کې راغله او رده بس یو قسم بی عزتی یو دغه باندې وېکا خو زه فضل خان ته دا وایم چې فضل خان خدو نه کړل ولې چې د نورم داسې رونه شته دغه شته کنه چې ستا موږ ډیر زیات خاطر او ډیر عزت هم کوو خو هغه شی ته ختم ک تا ختم ک پدې باندې او ان شاء الله مخکې به ګورو سکیږي سنکیږي زبادي خپل رونه سره مکې نه ما زب خپل خپلوانو سره مکې نه ما زب خپل خاندان سره مکې نه ما ګورو کو
قانون زمون سو نکړل نو مجبورن به بیا موږ داسې شي ته بلا سچ وو نو اوس به زه د خپلو رونو سره دوی سره به زه کینم نو دی به دوی سره به چې دوی ماته څه ووي نو هغه شانتې به کوو او دا به یو فایر به نو خدای دې دوی سره خو کی چې دوی داسې دغه کوي او بس نور خو زه دې کې څه نه شم ویلی او انشاءالله کو زه خو بیا هم یو ځل بیا هم وایم کو قانون څو نه کړله زه به د هغوی ته اپیل کوم زه به یې مینت کوم زه به د ټولو لزما او کو هغوی څو نه کړله نو مجبورن موږ دې بیا نه جوړېدی ته که نه چې موږ هم څه داسې حرکت وکړو.